بسم الله الرحمن الرحیم مونږه میټلیب سٹارټ کړی او په میټلیب کې میټریسز ان ارے ډیلینګ مونږ سٹارټ کړی او ارے څرنګه کریټ کیږي میټریسز څرنګه کریټ کیږي مختلف قسم اپریشن په څرنګه کیږي اوس د میټریسز او د ارے ریلیټډ څه فنکشن دی بلټ ان دا مونږ دغه یوز ګورو چې دا شی لپاره استعمالیږي دلته ګوره دا فنکشن دی دا ډیسکرپشن دی او دلته په اگزامپل دی موږ سره یو فنکشن دی لینث a دا a موږ سره یو میټریس دی دا موږ سره یو ویکټر ارے ده دغه ویکټر ارے څومره لینث دی نو دا موږ سره چې په دغه ویکټر ارے کې څومره نمبر اف الیمنٹ وي هغه موږ سره نمبر ریټرن کوي دلته به دا چې څه شی کوو دلته به ګورو فور ایگزامپل دلته مو شی وکړلو مو یو ارے جوړه کړله 1 2 3 4 5 6 انټر مکړله دلته به زه چې کوم دا فنکشن به استعمال کوم زه غواړم چې لینث کیلکولیټ کوم د شي والا د ا والا یا د ارے والا انټر مکړلو نو دلته مال چې راکړلو د دغه چې څومره لینث د دغه ویکټر ارے مونږ له لینث راکړلو کزه د دغه ترانسپوز واخلم او بیا یې چک کوم بیا به مونږ له وندا راکړي ځکه چې مونږ سره الیمنٹ کا په لینیر کې وي مطلب په لاین کې وي که هوریزونټل لاین وي ورټیکل لاین وي که هوریزونټل لاین وي ټوټل نمبر اف الیمنٹ یې مونږ سره پکې 6 دي نو دا یو فنکشن دی چې په دغه باندې مونږ د ارے نمبر اف الیمنٹ کیلکولیټ کولای شو بیا مونږ سره سایز دی سایز مونږ له شی راکوي مونږ له د 2 ډایمنشن چې کومه ارے ده مونږ له غره کوي ډایمنشن راکوي مطلب دا چې نمبر اف رو او نمبر اف کالم څومره پکې دلته به زه یو رینډم ارے کریټ کم راغلم فور ایگزامپل مو ولیکلو چې کیرټ سمبل کې مو ولیکلو یا اے آر په نامه باندې و دلته به زه یو جنرل ارے کریټ کم فور ایگزامپل مو چې وکړلو مو میجکس کې 5 ور کړلو انټر مکړلو نو دا یو 5 کراس 5 میټریکس جوړ شولو یا فور ایگزامپل زه چې کوم زه یو ارے کریټ کوم د چشي په ترو باندې د ونس په ترو باندې او دلته چې لیکم 6 دا به شي دا به یو ارے کریټ کی کنه 3 کراس 6 ارے به کریټ کی دا نه 3 کراس 6 وذ فل 1 دا یو کریټ کړل زه غواړم چې د سایز کیلکولیټ کم نو زه به دلته ولیکم چې سایز د ارے دا موږ سره چې سایز فنکشن به ولیکم او دغه کې به دا ارے نامه ورکم انټر مکړلو نو چې راکړلو ډایمنشن یې راکړل کنه چې دا یو 3 کراس 6 میټریکس دی بالکل 3 کراس 6 میټریکس دی دا چې دا کوم بره مونږ ولیکلو که ام په کې ورکو به مونږ ته دا وخی چې 5 کراس 5 میټریکس شولو نو مونږ چې کله وغوړو ګوره نورمالي د دغه فنکشن په ایمیج پروسیسینګ کې یا مونږ ورته نورمالي دغه یو ټرمینالوجي استعمالیږي په ایمیج پروسیسینګ کې ذهن لبراشي په اخ کې مونږ سره دا فنکشن د دغه ډیر زیات یوز دی ډاینامیکلی چې کله مونږ وغواړو چې په یو ایمیج کې پروسیسینګ وکړو د هغه ډایمنشن مونږ سره راوښکلو لپاره چې استعمالیږي دا یو فنکشن استعمالیږي خزه یو بل فنکشن کریټ کوم فور ایگزامپل مو ولیکلو رند فنکشن په ترو باندې زه یو ارے کریټ کوم دلته مو وکړو چې 5 0 او 1 او دلته مو چې 2 مکړلو ویلیو مو پر رندم فنکشن کې زیات کړي کنه دا به زه اوس رن کم چې رن مکړلو خزه به دا ویلیو زیات کم فور ایگزامپل دا مو 2 کړله دا مو 9 کړله انټر مکړلو نو دغه دوا میټریسز کریټ یا به دا ویلیو لګي کامې کم چې تاسو ته دا افیکټ وښکوري فور ایگزامپل 2 3 مکړلو انټر مکړلو چې انټر مکړو نو دلته تاسو کتای شو یو میټریس موږ سره دا کریټ شولو یو میټریس دا کریټ شولو دلته که خیال وکړو د دغه کوم د ډایمنشن دی په دغه ډایمنشن کې دلته موږ شی ورکړلو مطلب دا که زه اوس دا دغه سایز ګورم چې دا مولا شی راکوي دلته زه چې دا کوم د رینډم فنکشن کې درې ویلیو موږ ورکړلې درې ویلیو ورکړي کنه یو نمبر اف رو لپاره ورکړي یو کالم لپاره ورکړي او دا موږ د شي لپاره ورکړي چې رینډملی دوه میټریکس کریټ کا بای ډیفالت یو کریټ کیږي کنه دلته موږ ورته سوي چې 2 کراس 3 رینډم نمبر د 0 او 1 په مانس کې دا کریټ کا شي دوا او دلته د 0 او 1 په مانس کې رینډم
میټریکس کریټ کړل دلته به زه د دغه چې کوم زه به ولیکم چې سایز په سایز کې به ولیکم رینډ فنکشن او دا ارې نو دا به مولا شی راوکي دا یو 2 کراس 3 میټریکس دی چې دوا میټریکس دی نو دا نورمالي دا ما چون کې فلحال ایمیج پروسیسینګ زه تاسو ته نه کوم یا تاسو کوست نه فلحال نو دلته په ایمیج پروسیسینګ کې تاسو سره داسې کېدای شي چې دا څه وي یو ار جی بي ایمیج وي په ار جی بي ایمیج کې موږ سره داسې ارې وي دا یو ارې دا چې یو په دا ار لپاره دلته یو بل ارې دا چې په چې لپاره دلته یو تر نمبر ارې دا چې په ار چې د بلو لپاره دا وروسته موږ سره دا یو ځون نه پلین دی دا یو ځون نه پلین دی او دا یو ځون نه پلین دی مطلب دا ډیفرنٹ کلر سکیم ته پورې استعمالي اوس دا پلین موږ سره 2 کراس 2 دی مطلب دا یو 2 ډایمنشن دی زه به سمپل ولیکم دا موږ سره یو 2 ډایمنشن پلین دی او دا موږ سره 2 ډایمنشن پلین دی درې 2 ډایمنشن پلین جوړ کړل شوی او چې دا نه شي جوړ شوی 3 ډایمنشن آبجیکټ جوړ شوی دی نو دا 3 ډایمنشن آبجیکټ موږ سره په افټین کې ګوره دا ساينس کې دا فلیکسیبিলিټی شته چې 2 ډایمنشن میټریکس ولا ما ورکړو دا غي ریزلټ مولا په 2 ډایمنشن کې راکړلو چې 3 ډایمنشن دا اوس 3 ډایمنشن دی کنه ایکس واي زد دا درېم ویلو چې زد دا کنه پلین باندې پیګو کنه موږ سره ایکس واي ایکسس وی کنه په واکه چې کله وندا شي موږ کوو بیا زد ایکسس هم شي کنه نو دا 3 ډایمنشن په دلته موږ سره دا سنگل پلین ایکس ایکسس نه بلکې په دغه واي ایکسس باندې یو ایکس ایکسس شو واي ایکسس شو دا درې وړه سره لیکي په زد ایکسس باندې دا کیوبیک سټرکچر دی دا کیوبیک سټرکچر هم چې ته کتل هغه اګوټي بم سره اړاله هغه سټرکچر دی مطلب دا چې کوم سیټ ته ګوري ته به کدا سکوير دی چې بل ته وخت په سیټ کې سکوير وي نو داسې قسمه آبجیکټ ته پوره موږ سره د کې فلیکسیبিলিټی شته چې 3 ډایمنشن یا مینی یا ان ډایمنشن آبجیکټ چې ورکیم ټول په ان ډایمنشن کې د سایز ورکې دا کې 2 ډایمنشن اوس په دغه کې دا موږ سره اول خدا چې دا موږ سره وخی چې نمبر اف رو کالم په کې څومره دی په دغه میټریکس کې او دغه نه علاوه دا میټریکس ته څو میټریکس نه جوړ شوی دی نو دا دوه جوړ شوی دی خدای یو فنکشن او دغه نه بعد موږ سره ریشیپ فنکشن دی ریشیپ فنکشن موږ سره نورمالي لکه څنګه موږ سره ترانسپوز فنکشن استعماليږي دا سیدا فنکشن دی فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو یو ویلیو لپاره مو چې وکړو ایویل په نامه باندې یو ارې جوړه کړله په دغه ارې کې مو ولیکلو چې 4 5 7 ادا نه باندې 5 3 1 انټر مکړلو ادا نه چې جوړه شو 2 کراس 3 ارې ته جوړه شو کنه زه دلته چې کوم د ریشیپ کوم ریشیپ کړه ایویل چې کوم دی دلته به زه ولیکم چې ریشیپ کې بننه چې ولیکم دا چې کوم موږ سره ایریا دا به ولیکم انټر مکړلو چې شی ورکړلو ریشیپ سپیلینګ خو غلط نه لیکلی ها دلته به سره پیرامیټر ورکوي موږ سره 3 2 دا کنه دا 2 کراس 3 دا کنه زه چې کوم شي ته کنورټ کوم دغه کنورټ کوم ریشیپ کوم انټر مکړلو نو چې وکړو درې رو کړلې او دوه کالم کړل نو دا تاسو چې کوم مطلب تاسو سره یو ان بیلنس چې موږ سره ریکټنګولر میټریکس وي چې نمبر اف رو او کالم تعداد پکې برابر نه وي او ته غواړې چې دا چینج کینو پر موږ سره شی استعماليږي دا ریشیپ ولا کوم میټریکس ته بلټین فنکشن دا استعماليږي دغه نه علاوه موږ سره ډایګنل دی مطلب تاسو سره چې کله تاسو سره وګورو یو لینیر ایریا او دا لینیر ایریا نه څه جوړ کی دا ویلیو په ډایګنلی پلیس کې یو میټریکس ته جوړ کی فور ایگزامپل مو سره ګور دلته ته یو میټریکس کریټ کوم ما ته بیا ډایګنل ته کنورټ کوم مو سره چې یو سمپل میټریکس دی ا میټریکس چې 3 5 7 دا یو میټریکس دی دا اوس لینیر میټریکس دی کنه زه دا غواړم چې دا موږ سره ډایګنلی دا ویلیو راشي دا هوریزونټلی دی کنه ورټیکلی موږ وکړل ډایګنلی نو کزه دا چې کومې موږ سره میټریکس دی دا زه ډایګنلی غواړم زه به دا میټریکس نامه ولیکم دلته ډي آی ای جی او دلته به زه ولیکم چې میټ انټر مکړلو نو تاسو کتای شو دا ډایګنلی او دا نور چې کومه غي موږ سره چې وکړلو دا فیل کړل وذ 0
نو دا موږ سره دا لینیر چې کومه ایریا وه د 1 کراس 3 ولا نو دا 1 کراس 3 موږ سره 3 کراس 3 کړله داسې که موږ سره د 4 ولا وي به 4 کی که د 5 ولا وي 5 پی کی نو دا موږ سره د لینیر ایریا چې کومه هوریزنټلی ویلیو وي ګورو چې دا که موږ سره ورټیکل ایریا پاکې شي کی مو نه کتلې پاکې زه به یو میټرکس بل جوړ کم زه به چې ولیکم ما ولیکلو 3,5,7 دا به ورټیکلی کنه دا ورټیکل راوله او زه غواړم چې دغه ډایګنل جوړ کم کومې موږ سره د میټ 1 دی د میټ 1 موږ سره ډایګنل جوړ کا نو دغه لپاره به زه دا فنکشن ولیکم او زه به کې شی ولیکم زه به ولیکم چې میټ 1 انټر مکړلو نو موږ سره د هوریزنټل او د ورټیکل لینیر ایریا نه دا مو مخکې نه و ټرای کړی ځکه چې یو شاید نه یې کتلی هسې نه یې ویل پکار وان کتو مطلب موږ سره که دا لینیر ایریا وه هوریزنټلي او که لینیر ایریا وه ورټیکلي چې ته ډایګنلي دا ویلیو پلیس کې نو هغه لپاره موږ سره څه استعمالېږي دا ډایګنل فنکشن استعمالېږي